اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. افتخار خان د صالح ایمان افیشل نه تاسو ته حاضر یم. نن ما تاسو لا چې کومه ویډیو راوړې ده هغه د ایټا چې څومره ټیسټونه راځي، د ان ټي اس چې څومره ټیسټونه راځي، هر څومره چې راځي نو په هغه کې چې کوم کمپټیشن دی هغه صرف او صرف د ستاسو د انګلیش په بنیاد باندې جوړیږي. چونکې هر یو کس چې دی یو ریس لګولی دی، کو هغه اسلامیات وي، کو هغه پاک سټډي وي، کو هغه موږ سره میث وي، کو ساینس وي، کو اردو وي، هر چا له مطلب دا پوره کورسز ورځي. خو تاسو چې کوم کمپټیشن دی هغه صرف او صرف د انګلیش دی. په دې انګلیش باندې به تاسو مارکس کې هاي کوئ، په دې انګلیش باندې به تاسو چې دی ټیسټ ټاپ کوئ، ټیسټ به کوالیفای کوئ. زه یو پیره بیا خپل تعارف کوم. زما نوم افتخار خان دی and currently I am serving as a government primary school teacher. حکومت سره چې کوم سکیل دی زه غواړم چې هغه تاسو ته ډیلیور کړم، تاسو ته یې مخې ته راوړم او تاسو د دې نه فایده واخلئ. اوس چې کوم ایټا پوینټ اف ویو سره زه خبره وکړم نو چې کوم ټینس دا ټینسز چې دی دونه زیاته ګران نه دي، ډېر اسانه دي. خو که تاسو د دې مایند نه کار واخیسته، په دې باندې لږ شان بوج واچو نو انشاءالله تاسو ته به چې کوم دی دا ټینسز هسې ګپ ښکاره شي. ځکه چې یو ماشوم چې را پیدا شي هغه په هېڅ خبره باندې نه پوهېږي او دې وخت سره چې کله غټېږي نو ده ته مختلف قسمه لینګویجز دا ورته مخامخ کېږي او دې دا زده کولی شي. سیم از د کیس وت هیر. زه شروع کوم د ګرامر نه. زما دا ویډیو پوره وګورئ، لایک کې، شیر یې کې، سبسکرایب یې کې، ځکه چې زه به تاسو ته ټول ټینسز چې دي، ګرامر چې دي، موږ سره کنډیشنل سینټنسز شو، نریشن شو، ایکټیو وایس شو، پیسیو وایس شو، موږ سره ګرامر شو. په دې ګرامر کې موږ سره مختلف کیټګریز دي، دا به زه تاسو ته کور کوم. خو په یو شرط باندې کو تاسو پکې انټرسټ واغشته، تاسو ماته په کمنټ سیکشن کې مختلف قسمه کوېسچنز د ګرامر لحاظ سره د ټینسز باره کې تاسو ماته وایي نو زه به په خپله باندې پوهېږم چې دې کې د ستاسو شوق شته دی، انټرسټ هم شته دی او زه به تاسو ته نور ویډیوز، ډېر مفید ویډیوز مخې ته راوړم. شروع کوم د ګرامر نه. مونږ وګورو چې یاره ګرامر څه شی دی. نو دلته کې زه ولیکم چې ګرامر، دا ګرامر د دې موږ سره یو دی پریکټیکل پرسپیکټیو او بل دی موږ سره تیوریټیکل پرسپیکټیو. په دې پریکټیکل پرسپیکټیو کې موږ سره ډیفینیشن راځي، موستلی ډیفینیشنز. فار ایگزامپل ناؤن څه شی دی، پروناؤن څه شی دی. For example, noun is the naming word, pronoun which is used instead of a noun, adjective show, adverb show, preposition show, conjunction show, adverb show. د دې ټول ډیفینیشنز چې دی دا په دې کیټګري کې راځي پریکټیکل پرسپیکټیو. د دې نه دا لاندې تیوریټیکل پرسپیکټیو. د ټولو نه موسټ امپورټنټ چې دی هغه موږ سره دی تیوریټیکل پرسپیکټیو. دا تیوریټیکل پرسپیکټیو چې دی اوس د دې کریکټ یوزیج of what? A preposition, conjunction یا مختلف قسم ایڈورب ورب دا راځي چې دا به تاسو کریکټ یوزیج په دې کې مطلب څه په یو سنټنس کې. زه تاسو ته یو څو سنټنسز لیکم، تاسو به کلیرلی په دې باندې پوه شئ چې یاره د دې پریکټیکل پرسپیکټیو څه شی دی او تیوریټیکل پرسپیکټیو څه شی دی. For example,
دلته کې زه یو جمله لیکم یو سنټنس لیکم I need dash sugar I need pages او دلته کې تاسو ته کنجنکشن راشي much او many اوس کو تاسو پریکټیکل پرسپیکټیو د دې وګورئ نو پریکټیکل پرسپیکټیو کې دا much او many دا څه شي دي دا موږ سره کنجنکشن دي او کو تھیوریټیکل پرسپیکټیو نظر راځم نو دا much په کوم ځای کې راځي او many په کوم ځای کې راځي نو کلیرلی تاسو د کتئ شئ چې I need dash sugar I need dash pages نو یاد ساتئ much چې دی much چې هر ځای کې تاسو ته راشي نو much چې دا موږ سره uncountable nouns او many چې دی دا موږ سره راځي countable nouns نو اوس کلیرلی تاسو د سنټنسز ته کتئ شئ چې I need dash sugar موږ سره څه شی دی دا موږ سره countable دی یا uncountable دی نو دا موږ سره دی uncountable دا uncountable د لپاره چې کوم کنجنکشن راځي هغه دی موږ سره much سمپل خبره ده هیڅ پکې ګران نشته I need dash pages موږ سره pages راغی د دې لپاره چې کوم countable nouns دی هغه دی موږ سره many نو I need much sugar I need many pages دا خبره خو موږ سره کلیر شو اوس د دې نه بعد زه تاسو ته یو څو اگزامپل نورې مخې ته کوم ځکه چې دا ما سره ډیمو کلاسز دي د ډیمو کلاسز کو تاسو دې کې انټرست واغښته تاسو ته ما وې زه به تاسو نور ویډیوز مخې ته راوړم اوس زه یو بل اگزامپل تاسو ته درکوم هغه دا دی correct use of and but مونږ به کوم ځای کې and لګو او کوم ځای کې به but لګو کنجنکشن کار کې دا به مونږ مخې ته راځو خو کو چېرې تاسو ته په یو جمله کې راشي he is intelligent dash hardworking he is intelligent dash stupid he is stupid dash dull he is dull well behaved او تاسو ته کنجنکشن راغلی and او but چې کوم ځای کې مطلب and راشي او کوم ځای کې مطلب but راشي خو ایټا چې کوم ټیسټونه دي پدې کې دا راځي چې د نون ډیفینیشن څه شي دي د پروناون څه شي دي د ورب څه شي دي د پریپوزیشن څه شي دي دا چې تاسو ته خی چې یو کمپلیکس میتھډ دی دا او زه تاسو ته ډیر په اسانتیا سره دا سیزن تاسو ته مخې ته کوم پڑھاؤ میں یاد ساتھ ہے اس کو دسے قسم جملے راوے he is intelligent dash hardworking he is intelligent dash stupid he is stupid dash dull he is dull dash well behaved will شي خوش اخلاق کل اخلاق چاہیے اور تاسو ته لاندې راغلي and راغلي but راغلي both راغلي دي یا none of these پدې کې موږ څه لګو نو یاد ساتئ کله چې and راشي and نو and موږ سره positive points मतलब positive plus positive और negative
کوم ځای کې چې پازیټیو پوینټ سي تاسو به اینډ لګوي خو چې کوم ځای کې مطلب نیگیټیو پوینټ سي هغه کې به موږ هم اینډ لګو او بټ چې دی یا به موږ سره پازیټیو وي او یو موږ سره پازیټیو وي او بل موږ سره وي نیگیټیو نو موږ بټ لګو یا موږ سره یو وي نیگیټیو او بل موږ سره پازیټیو نو هم به موږ بټ لګو اوس راځو موږ برنه جملې ده هی از انټيليجنت ډیش هارد ورکینګ کو چې موږ د انټيليجنت ته وګورو دا موږ سره پازیټیو دی او هارد ورکینګ موږ سره هم پازیټیو دی نو دلته کې وځه لګوم اینډ دا یو پلس پوینټ دی اوس کو دې دویمه جملې ته راشم هی از انټيليجنت ډیش سټوپډ نو دا یو موږ سره دی پازیټیو او دا دی موږ سره نیگیټیو دلته کې وځه لګوم بټ څنګه چې تاسو تمام مخکې وې چې یو موږ سره پازیټیو وي یا یو موږ سره نیگیټیو وي البته بټ راځي اوس راځو هی از سټوپډ ډیش ډل موږ سره سټوپډ دی او ډل هم دی نو دا موږ سره هم نیگیټیو پوینټ دی او دا موږ سره هم نیگیټیو پوینټ دی نو د نیگیټیو او د نیگیټیو پوینټ لپاره راځي موږ سره اینډ دا کلیئر شو د دې نه لاندې هی از ډل ډیش ویل بیهیوډ نو چې دې دا موږ سره نیگیټیو پوینټ دی او دې موږ سره پلس پوینټ دی نو تاسو ما ویلي چې کوم ځای کې مطلب نیگیټیو پوینټ راځي یا پلس پوینټ راځي یا پلس پوینټ راځي یا نیگیټیو پوینټ راځي نه دې نه موږ بعد لګو بټ دا خبره تاسو ته کلیئر شو زه تاسو ته یو بل جمله لیکم چې موږ به ټو کوم ځای کې لګو او کوم ځای کې موږ with لګو correct use of to and with correct usage of with and to compare Muhammad Ahmad محمد احمد مې ځکه ولیکو چې دا زما یو کیوټ وراره دی تاسو به زما دا شارټ ویډیوز هم ګورئ دا صرف د انټرټینمنټ لپاره دي دې کې زما هیڅ مطلب نشته او زما دا چینل هم چې دی دا صرف او صرف د پښتنو لپاره دی نو زه غواړم چې ما څومره سکل دی هغه زه صرف او صرف د پښتنو ته ورکړم کمپیر محمد احمد ډیش عمران خان دویم سینټنس کمپیر خان اسټون کو تاسو ته ټیسټ کې راغلی چې کمپیر محمد احمد ډیش عمران خان کمپیر خان ډیش اسټون او تاسو ته راغلی چې رټ ویت به کې راځي او ګټو به کې راځي نو یاد ساتئ کله چې موږ سره ویت راشي ویت نو with کې موږ سره لګاو with the living things لپاره استعمالېږي with همیشه د سره لپاره استعمالېږي د living things لپاره شاباس او to د سره لپاره استعمالېږي non living things د سره لپاره non living things very good non living things تاسو کدی شي compare محمد احمد ډیش عمران خان نو څه راځي living برازي او non living برازي چې دوه موږ سره living دي نو with برازي کو to برازي with برازي شاباس دلته کې زه لګوم with اوس compare خان ډیش اسټون نو خان موږ سره مطلب living دي stone موږ سره دي non living پدې کې بس راځي نو پدې کې موږ سره راځي to ځکه چې to موږ سره استعمالي کې سره لپاره non living things لپاره آسان دی هیڅ پکې نشته د دې نه بعد یو دوه एग्जांपल نورې درکوم چې near او near by سره لپاره استعمالېږي نو راځي دا هغه هم تاسو ته یو एग्जांपल درکوم دا یو ډیمو کلاس دی کو تاسو خوښ شي نو ماته په کمنټ سیکشن کې تاسو ویلی شئ ځکه چې ایجوکیشن دا پوسټونه را روان دي نومبر دسمبر کې او دا یو ښکلی موقع ده تاسو ته ځکه چې هر یو اداره پرایویټایزیشن طرف ته روانه ده او نن سبا مزدوري کول ډېره به انتها ګرانه ده مزدوري کول څه کوي چې مزدوري ملاوېدل هم ډېره زیاته ګرانه ده نو لږ شان زه چې دا کوم کار کوم تاسو نوټس تیاروئ تاسو کمنټ سیکشن کې ماته سوالونه هم کولی شئ زه به تاسو ته انشاءالله د هغې جواب هم درکوم ټایم به انشاءالله زه وباسم او تاسو ته به د هغې چې څومره معلومات ما سره زه به هغه تاسو ته درکوم اوس دلته کې یو څه کنجنکشن لیکم near and
near by. کو چېرې دوه کنجنکشن تاسو ته راشي چې یاره یو دوه جملې وي او په هغې کې موږ سره یو نیر وي یو نیر بای تاسو به نیر کوم ځای کې لګوئ او نیر بای به کوم ځای کې لګوئ او یو جمله داسې پېښور is near چارسده پېښور is ډېر یو دوه جملې تاسو له درکړې دي چې پېښور is ډېر چارسده پېښور is ډېر او کنجنکشن راځي چې near and nearby په کوم ځای کې به near راځي او په کوم ځای کې به nearby راځي نو یاد ساتئ کله چې موږ سره two places وي two places نو هغه کې موږ لګو near څه به لګو near شاباس او چې کله موږ سره صرف او صرف one place وي one place هغه لپاره موږ لګو nearby نو په کوم ځای کې موږ سره two places دي په جمله نمبر 1 کې او په جمله نمبر 2 کې نو موږ سره کوم سنټنس دی په نمبر 1 کې موږ سره دا two places دي پېښور is near چارسده او په دې بل کې موږ سره په دې دویمه جمله کې موږ سره صرف او صرف څه شی دی one place دی دلته کې لګوم پېښور is nearby دې ځای پورې زما چې کوم دا لیکچر دا صرف ډیمو کلاس و ما تاسو ته د ډیمو کلاس باره کې وي چې یاره تاسو به دا هر څنګه پارټ اف سپیچ راشي preposition راشي کنجنکشن راشي د ستاسو چې کوم دا میرټ دی دا په دې بنیاد باندې جوړیږي هیڅ پکې نشته سم پکې ګران نشته د دې دماغ نه الیکشن کار واخلئ او چې کوم دا دومره سیزان دا دومره اگزامپل چې ما درکړي دا په خپل روزمره زندګۍ کې دا تاسو استعمال کې یوز کې نو الله به تاسو ته ډېره زیاته فایده میلاو شي دا ما دا ویډیو خوښه کې دا لایک کې دا سبسکرایب کې ځکه چې ما ته پته ولګي کو تاسو پکې انټرست اخلئ نو ان شاء الله نومبر دسمبر کې چې کوم جابونه را روان دي د ایجوکیشن د هغې نه علاوه نور ټیسټنګ ایجنسیز څومره چې دي د هغې چې کوم میرټ جوړیږي صرف او صرف د انګلیش په بنیاد باندې جوړیږي د ما د چینل لایک کې سبسکرایب یې کې شیر یې کې او بیا د زه وایم کو تاسو پکې انټرست واغسته نو دا زه به چې کوم دا ما دا لایف دی دې کې به زه ټایم وباسم او تاسو ته به ښکلې ښکلې ویډیوګانې مخې ته راوړم ډېره مهرباني شکریه السلام علیکم